سیاق حضرت سلیمان علیہ السلام دے دا حضرت داود علیہ السلام نور لکھ زامن او پا نور لکھ زامن کے حضرت سلیمان علیہ السلام دیر قابل او کوئی شخصیتو تر دے حد پوری چھے داود علیہ السلام بکل فیصلہ پولا نو دا سلیمان علیہ السلام سر بے مشورہ پولا دن بے ریو غختا چی دا مسئلہ پی خردے کی منسوکو او قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی یو واقعی متعلق ففہمناها سلیمان کہ داود علیہ السلام یو شان فیصلہ اکلا او بیا سلیمان علیہ السلام تمن فضل کی بہتر فیصلہ واچولا غریر مزیدار فیصلہ اکلا اللہ لے رہا پویا ورکڑے وپا معشوم والی کے پالکانا کے زکد افلار دا وفات دا پس دیار دا سکال عمر کے دے بادشاہ جوڑ شوے دے دیار دا سکال دیر لگو مری رونے نور اکل دا سیدے نور لسن دے دانا چی نور رونے نو نور رونے و قابلانو قیود پیغمبر اولادو خو پویا ویلم دا کے زیادو پا دے نسبت پلار دا خپل بادشاہ ویرا صدتا والا دیار دا سکال عمر پلار الہ بادشاہ دے حضرت داود علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حدیث کے راضی دے بخاری شریف چھے دو خز پلار روانی دی دوالو سر زامن دی ما شمان تی رو دن کی یوزے کے دم اکللا شرم اقراغی دے یوے خز بچی او تختو اچکم ما شم بلزوے پاتشو نو دوالو خودو پی دعوه او خلاص بچی خود یوی دی دی یوی خودی بچی خود شرم خود تختاو و چی دا کم دوالو خودی دی دوالو و یوی دا زمان دی بلوی زمان یوی اخپلا مردو بل پی دعوه حضرت داود علیہ السلام لے فیصله روان وی چی زمان دا دوالو بچیو او پس اخراکیو یو خودوی دا دی بچی اوڑی دی دا زمان دی بلا خزوئینا دا زمان دی ردی خزی بچے شرم اکھولی دی بچے چونکہ دا غواق کی چی داود علیہ السلام لفیصلہ را لمشر خزی سرہو چی کما مشر را غیق کی دا غیق او دا کشر خزی خو گوانم نو دکا خو زنگلو بیابانو سوکشتم نا گوانیم نشتا سخاص ثبوتیم نشتا نو حضرت داود علیہ السلام دیتاو قتل چی چونکہ قابضہ دا مشر دا او بچی را دے پلاس کے دے وی بستا دے کشر خدا خپش و چی داکو بچی زما دے او مشروی نزما دے او مالا پیسل او چرا تیر چو دا داود علیہ السلام نروت انو حضرت سلیمان علیہ السلام عمر دیار لسکالو نکم دے اس آغا باندے را دل وی سم اصلا شوا بابا دا پیسل او قلوی او وی ما شم دا چاشو وی را دے مشروی اکشروی دا زما دے مشروعی نظم آدھو مالا داود علیہ السلام فیصلہ مکڑا سلیمان علیہ السلام اور طویزہ علیہ فیصلہ نکم کستان سخوا خی او دماغ پہ فیصلہ راضی ہے چیزہ در لوکم اکشروعی خوب دیر خدا کزما شی چت امشروعی بھی چت لارے دماغ پہ حق کی فیصلہ کدہ دیوام کئی پیرے رکھ رکھ پتا فیصلہ گورا اکیار توکتا سلیمان علیہ السلام بھی چال رہو چالے رہو پکانی والا تیرے کرو وید پدے سکے ویدا بچے با پمین دوزائے کو نم بدا یویش و نم بدا بلیش نم بے کو بس لکہ تو ہے زمان دے نی پرے دے اوی زمان دے نو بل علاج نیش تک ٹکلا باندش جگل راشی نو بس خلقی نیمائی بز مکہ جگل راشی نو نیمائی ہے نو پا پیسو جگل راشی دو کسو نیمائی ہے نو دا معشوم با پدا میانز باردی دوزایا کم نیم دا یوی خدی نیم دا بلی چاری تا گو تکلی چی معشوم علاس کی واقع چاگا کشری چگی جوڑے کو مشیق اگ نکو او کشری فریاد جوڑ کو لوی چگی شورو کلی او اولی شورو کلوی اے دا قلی بندہ سلیمانا دا معشوم مذہب حقا و دا دی مشری شو خیر دی خو میذہب حقا و زما دی نی خیر دی بس زما دی نی دا دی دی بی قوار چالا والی
چې سلیمان علیه السلام پوه شو چې دا دومره درد دی کشر یې وکړه که نه او دا چغې ووهلې دا بچي د دې د مشرانو پروا هم نشته هغاړو په دې خفه کېږي هم نه چې بچي دې په میندو لاړی شي او چغې خو دې کشرې جوړې کړې معلومېږي دا چې بچی د دې دی زوی د دې درد دی او بچی ترې واخېسته کشرې دې ورکړه او قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي ففهمناها سلیمان چې داود علیه السلام خو د ټیک ده د ظاهري دلیل په بنیاد فیصله وکړه خو هغه حقیقي علم او پوهه مونږ د سلیمان علیه السلام نه لکه چول نو چې څه فیصله به داود علیه السلام کوله در سره مشوره به یې کوله دې وجې نه علما وایي چې هغه انسان د مشورې د بادشاهۍ سره تعلق لري چې د کوم انسان د دین پوهې الله دې زمونږ استاسو د دین پوهه نصیب کړي د دین پوهه چې وي زړه کې به یری په قرآن به خبردار په سنتو به خبردار او چې د دین پوهه د انسان په زړه کې نه د خدای د رسول د کتاب نه خبر نه په زړه کې د الله یره نه دی انسان ابه د بندګانو په منځ کې فیصله څوکي ابه قاضي څه جوړ شي هغه به بادشاه څه جوړ شي نو زما رونو دې نه دا مسله علما معلومه نو داود علیه السلام چې وفات کېږي هغه ته خو پته وه چې د دې یو بچي سلیمان علیه السلام عمر خو دیارلس کاله دی کم دی خو پوهې ډېر زیات دی وې بچې وورثه سلیمانو بس هغه میراث ده بادشاهۍ زما تا ته پاتې او ته به زما نه پس بادشاه د پلار د وفات نه پس دې بادشاه شو رب العالمین داسې کمالات او خصوصیات دله ورکړل چې په مخ د ځمکه د بادشاهانو داسې کمالات لکه یو کمال د ده دو زبردست کمال چې الله ورته هوا تابع کړه وسخرنا له الريح مونږ ورته باد تابع کړه دا هوا د هغه په اختیار کې کړه الله اوس دا خو د الله خوښه ده د چا باد تابع کړي د چا بل شی تابع کړي د چا حیوان تابع کړي قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي چې دا حیوانات چې څومره دي نه ما ستاسو تابع کړي قرآن حکیم کې الله فرمایي دا دریابونه الله ستا تابع کړي دي سفر پکې د پته لګي او که تا نه دا الله امداد قسم دې که خر باندې سړی دوه منټه سورلي وي تېروان شي غوی باندې ته قلبه و یوې به څنګه راکاږي مستا نه مضبوط دی پهلوان دی غټ دی لیکن دا الله تابع کړي نو بعد رب العالمین د حضرت سلیمان علیه السلام تابع کړي و سلیمان الریحا غدوها شهر و رواحها شهر د سحر نه د ماسپخینه پورې به دومره مزل کو چې د یو میاشتې مزل به هغې په دې لږ ساعت کې کو او د ماسپخین نه تر ماښامه پورې به بیا د میاشتې مزل کو او د سلیمان علیه السلام تخت به بره په هوا روان تخت به سونه و دامره نه لکه زمونږ د وطن د یو بادشاه کورته یا تخت معرف القرآن کې مفتي شفیع صاحب رحمة الله علیه لیکلي دي او نورو مفسرین هم لیکلي دي چې سلیمان علیه السلام به د یو ځای نه بل ځای ته په چکر ته نو وزیران به ورسره وو ټول اوس هم بادشاه کې دي وزیران مشورې والا پیریان به ورسره وو پیریان یې تابع وو انسانان به ورسره وو خادمان نوکران به ورسره وو مارغان به ورسره وو مارغان بره په هوا کې به مارغانو خپلې وزرې خورې کړې او سوری به یې کو په دوی باندې دوی به څومره وو سل او زر بنو شپږ لکه کسان به په هوا ګرځېدل شپږ لکه کسان شپږ لکه خوله لري شپږ لکه او دا به یوازې داسې نو کورسۍ به پرتې وي د سرو زرو کورسۍ د سپینو زرو کورسۍ د لرګي کورسۍ د اوسپنې کورسۍ دا به لګېدلې وي سلیمان علیه السلام به پکې میاست کې ناست او وزیران او د مشورې خاوندان او پارلیمنت والا او دا چې کوم ده مجلس شورا والا دا به ورسره ناست وو پیریان او ټول تخت به په هوا کې ته هوا تابع وه اوس یو ګاډي خو مخې له وله هوا راځي هغې کې خو څوک ټینګېدې نه شي هوا خو رده وتابع نو تخت له مخې له چپله هوا نه راتله چې دوی ګډوډ کړي او یا هغه مرغۍ چې د پاسه پرې سوری کړی دی چې هغه ګډوډ کړي هغه مرغۍ به پرې د پاسه سوری کړی او دا به روان په هوا به روان او تیزی ما در تلوی یو رس که بیره دو میاشتو مزل دو آغا یمن نبا روان شو شام تا باو رسید شام نبا روان شو عراق تا باو رسید و دنیا چکرون بیده گول او بیا روان بی سنگوا
نو لوی تخت قالینونه غوړېدلې په هغې سلیمان علیه السلام د شپږ لکو خلکو سره، پیریان او انسانان او دیوان او صاب برمرغان او د هغې هغه وزرو پورې کړې او هوا تابع چې د مخې چپه چا ته نقصان نه رسوي دا به روان کړي چت په شول هغه وطنونه بیا ورته خول دې ته مکه مکرمه وایي. دلته یو بیت الله دی، د الله کور دی، د آخرې زمانې پیغمبر به دلته پیدا شي. لا بل دې ته مدینه وایي، یثرب نوم دی، نوم به مدینه منوره ګرځي او د هغه آخرې زمانې عظیم پیغمبر به دلته هجرت کوي. دا دا وطنونه به یې د خپل قوم او د خلکو ته خول او چې روان به زمونږ بادشاه خو چې په هوا شي موټر کې کښېني نو بیا دې ځان روکي قبر کې مبتلا شي، حضرت سلیمان علیه السلام به د الله ذکر کوو، سر به یې ښکته وو، څومره وزیران به ورسره وو د الله ذکر به یې کوو، څومره مارغان چې به وو ټولو به د الله ذکر کوو. د الله ذکر او عاجزۍ کې به سفر روان وو او په داسې موقع به راغله چې په خپله به نه ته د یو وزیر یا د بل چا به ضرورت پېښ شو، صاحب زه خو فلسطین ته تلل غواړم، زه خو مثلا شام ته تلل غواړم، زه عراق ته تلل غواړم، زه بل خوا نو هغه به حکم وکړو باد ته هغه علاقې ته به ورسو. مفسرین لیکي یو ځل مجلس کې ناست وو، وزیران ټول ورسره ناست دي، لویه بادشاهي الله ورکړې. قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي دومره بادشاهي چې په مخ د ځمکه داسې بادشاهي د بل چا نه وه او نه به راشي، ټوله دنیا باندې بادشاهي وه، ټوله د سلیمان علیه السلام. الله نے سوال وکړ رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لاحد من بعدي انك انت الوهاب. يا الله داسې بادشاهي ما له راکړه چې په مخ د ځمکه د بل چا نه. الله نے سوال وکړ لا ينبغي لاحد من بعدي چې تر قیامت پورې د بل چا دا بادشاهي تر قیامت پورې او انك انت الوهاب. الله بخون کې د بادشاهي ته دته نه کړل، الله بادشاه دی، څوک چې وغواړي تؤتي الملك من تشاء. قرآن کې الله فرمایي وتنزع الملك ممن تشاء، چا نه وغواړي بادشاهي دي لري، چا له وغواړي هغه له بادشاهي ورکړي. د انسان عمل ته الله ګوري چې عمل دی انسان څنګه دی، ښه دی که بد دی، ښه دی که بادشاه پرې راولي، بد دی نو خراب بادشاه پرې راولي. وتعز من تشاء وتذل من تشاء، عزت او ذلت ته الله تعالی په اختیار کې. دنیا کې څوک اونخلي اونخلي چې زما د عزت نه په دولت یې حاصلولی شي، بادشاهي په دولت نه حاصلېږي، د الله ورقه او د الله اطاعت دي زما. نو الله نه سوال کوي انک انت الوهاب، الله بخون کې د بادشاهي ته حبلی مل مال داسې بادشاهي راکړې لا ينبغي لاحد من بعدي چې زما نه قبل ته د ټولې دنیا بادشاهي د بل چا نشته، باد تابع د بل چا نه دی، پیریان تابع، شیطانان تابع د بل چا نشته. د مارغانو په خبرو پوهېده چې مارغانو به خبرې کولې، په دې بل څوک نه پوهېږي. نو ناس خپل وزیران ورسره دي، دی کې ازرائیل علیه السلام راغی په مجلس سلیمان علیه السلام ته او په دې مجلس ته وکتل، د انسان په شکل وګه او تیز نظر باندې وکتل. اولا یو وزیر سلیمان علیه السلام ته وایي چې صاحب زما زړه کېږي پلان کې علاقې، زړه مې باد ته حکم وکړم اورم، لکه زموږ مشوره شروع ده او دا څه شي کوي نه زړه مې تنګ. فریاد یې شروع کړ سلیمان علیه السلام ورته منې کوي چې مه کوه، لکه دلته موږ سره ښې وې نه به سر څنګه چې خو ما به هغه علاقې ته ورسوم. د هغه خاص وزیر محبت او مینه او باد ته حکم وکړ دې ورسوه، لکه زیاته وو مثال هغه علاقې ته ورسوم. لږ ساعت پس حضرت ازرائیل علیه السلام راغی د سلیمان علیه السلام مجلس کې کښېنه، هغه دې تپوس وکړو چې وختي ته لاره څه تېر نه شوې او تېر شو، زما دې دربار ته دې وکتل او ډېر ستر نظر سره طبیعت ته ډېر خلو سلام پرې واچو خو طبیعت ته ډېر خلو څه چل وی حیران شوما. الله راته حکم وکړ چې د سلیمان علیه السلام یو وزیر دی او پلانکي نوم دی او دې به د دنیا هغه پلانکي ګوټ کې پلانکي کلي کې پلانکي ځای کې په ځمکه ناستې ورته ساتې وباس وخت پکې ولا زه په دې لار راتېر شوما چې مې وکتل تا سره ناست اوس څوک دې خو دلته ناست دی، ما ته خو الله هغه ځای ښوولی دی، هغې ته خو د میاشتې مزل دی، بلا مزل دی هغې ته، دلته دې ساوخ کېنه شم. لکه ازرائیل علیه السلام ته الله چې کوم انسان وښیي او د هغه هغه ځای ورته وښیي چې پلانکي ځای کې به ناستې ساتې وباسه هلته به دې وباسي، نو ما ته خو الله را دې سړي متعلق هغه ځای ښوولی دی، هلته خو بلا مزل دی.
او دې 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 نو څل تر کو دېم نشي ګران خبر یقین نه لري او الله هم دروغ نه وي او نه الله خطا کیږي الله له قرې دې علم دې او مې چې الله خبر به منم اقضى تورا چې ور لما تم کلاو یا غزا تورا کې دې هل تر تنق چا بنا سامي کړې چې تر الله تعالی ورته وګورئ کم زیکی دا انسان دا مرگ دا پارا مقرری کم تیم مقرری ناغا زیب بدلی دیشه و ناغا تیم کی فرق ناتی نو پخپلا بم پا هوا گرده دا او کچابتی مطالبه اوکلا ناغا لبیم هوا تابیکلا و غلاقی تبی پورساو او مارغان بور سرو او مارغانو بور سر خبری کوری داشم نوا مستقل پا مارغانو حیواناتو که دا سه ناشنا مارغان دی که غیر اللہ کمالات ورکلی لکه دا هدهد واقعی درست در طویم صبر کوا نو ملا جرگت به مستقل گردو دا زان لی انجنیرو دا بو معلومات دیو لکول با هر کیف مارغانو که با خبر کول سلیمان علیہ السلام بکوی در او دوام مارغانو سر راگی پا جب خبر کول اب اکوی اول مرگر سبا ناس تو تا مرغی چه چگه وی کنه ویداوی چه سلطان الملک القدوس معنی داد جبا خوبلا وی خو مطلب ادار سلطان الملک القدوس اغا با اللہ لپاکی دا چلی لی بادشاہ دا ارحب نفا تو نقل مانا دا بلا مرغی چه آواز کئی نو دیوی سلطان اللہ دا بلا مرغی چه چگه وی نخوی چین چین کئی دا چین چین ندی دیوی الحمدللہ پلا روان دیو ذل لوان دی کلا پا هوا و کلا پا زمکا ویا والا قطر دو او نیت تا سلیمان علیہ السلام دو چی دا لی زنگل دی دلتا با مندمکا کو اغا وادیو نمل دا میگیانو علاقا و اسم بعد شروع علاقو تا کتاس ورلے کل انسان قدم اغیتا نور رسنو ایکی میگی دیل گیا دی پر دیر میگو سولا دلتا سولا علتا سولا علتا سولا سلیتا زیر پاکی نمیلاوی گی چی پیوزے کے سادر خور کے پاکی کی نمیگی دم رہی ہو نو سلیمان علیہ السلام چی کم علاقے تا نیت کرے ہو نو پا اغا علاقہ کے چی دی ورور رسید اللہ غدا میگیانو علاقہ بلا دا وعلاو غتو نری دا میگو ڈکاوا نو یو میگی دے دا میگیانو یو موری لکل شاکو رمتو چی یو موری پولی تابیوی دارنگی دا میگو یو مور دا اغا رو تلا او جلی لختر سلیمان علیہ السلام تیو قتل نخفل میگیانو بچو تے اعلانو پا وے اے بچو سلو تننو دے یا ایوہا نملک بلو مساکنکم لا یحتمنکم سلیمانو و جنودو وهم لا یشعرون اے میگیانو بچو سلو تننو دے سلیمان علیہ السلام پڑھیں دے دوم دام او غلبہ کرا روان دے او گوری خبریز مریض بم دی لکہ بلا لختر دے وسر او انسانان دی وسر او حیوانات دی وسر پکو کی ومدل کی او غیب ور پزان نپوئی کی هم لا شعورون دا چی اخو پتہ نہ لگی لا نظم کی تو خصوب نگوری چی پلا رضی او بعضی مفسرین دا مانا کی چی دیر لوے پتے زی کی رواز دی پرے لوے بغی کے شان کی رواز دی نپوئی کی گورے برباد دو فتبس مزاحکا من قول حاکی دید کی نیگی دا خبر ہے ورے دا رسول ایمان علیہ السلام مجھے شو مرگرو تے وہ عمرے دل وی نسب وی آگل تے ہمیں گیا دا مرگرو تے کلو بچو تے اعلانو کو چی اگر آروان دیو مرگری وقت ردی و گرے خولان دیو بمدل کی او کوئی گینا دا دے بدلو خواہ کل خواہ دیو دل پر ہمیں گیا نو کلی دیو ہمیں گیا نو وطن دیو او بعد مفسرین لکی چی بیا اگر ہمیں گیا سر خبر مفرے چی سر خیال دے وی ایس ہمیں گیا ورطا جیبا نصیتو ایس سلیمانا اللہ بات شیدر میں شکر ادا کا اے سلیمانہ اللہ پیغمبری در پڑا شکر ادا کا اللہ ریل وی شان در کا تو دنیا کے دلل وی بادشاہی در پڑا در دنیا خلق کے در پتا بے اکرل اے سلیمانہ گورے ستا دے خشتا و جد لا یو دا سے وزم ستا چدا با ملائی شا اے گورے میں گئے تھا اے سلیمانہ ستا دے بادشاہی لا دا سے وزم ستا چدا با ختم شی اے سلیمانہ دی وقت تو آمیر حکم بکے آمیر بھی اوکو زمان داخل غلط مانا خلق گئی حکم کون کے عرض پر حکم چلے گی یا وقت ببیاستا متعلق حکم نہ کی وی جدا خبر سلیمان علیہ السلام وہ رہے دو نو وجود غونی غونی شو ویختے ادرے دلو پجالا کے
او چې کله هم دا هغه میږې نصیحت حضرت سلیمان علیه السلام ته را یاد شو، نو په ځمکه په سجده به پروت و جړل به تر هغې پورې، یا به بېهوشي پرې راغله او یا د هغه میږې هغه خبره به درېدله. او یو ځل دقه چې په لاره روان دي قحط راغی، چې قحط راغی نو ملګرو ته یې وی داسې کوو چې باروځو د باران دپاره سوال کوي استسقا دپاره. اوس همدا مسله ده چې کله هم باران بند شي نو مسلمانانو له پکار ده چې هغې د استسقا منځو بس. نو استسقا باران دپاره سلیمان علیه السلام سره د خپلو ملګرو بهر ته روان ده، چې د کلي نه لږ بار ته ووتل یو میږی د خپې اوچته کړې ده. پر دې خو په خبرو پوهېده یو خپې اوچته کړې ده هغه میږی، او د الله نه سوال کوي. او څه سوال کوي؟ وی یا الله قات دی زمونږ خوراک نشته، هېڅ قسمه خوراک نشته، نو یا الله مونږ خو د لوږې نه مه وژنه، او یا الله دا حیوانات د لوږې نه مه وژنه. او نبی علیه السلام چې به م دعا کوله نو ویې وی که نه وی یا الله وی دا خپل حیوانات پسې راسته، نو هغه میږې هم خو اوچته کړې وه، وی یا الله دا حیوانات د لوږې نه مه وژنه، مونږ خو د لوږې نه مه وژنه، الله باران وکړه. سلیمان علیه السلام په خبرو پوهېده چې دا خبره یې واورېده نو ملګرو ته ځای کې ځو، وی ولې استسقا مونږ نه کوو؟ وی نه، یو میږی د الله نه سوال وکړ، ما د هغې آواز واورېده او ما ته هم د الله له طرف نه وحل شو چې دغه میږی سوال مې قبول کړه باران کړه. نو هغه میږی سوال مې قبول کړه باران کړه واپس راغی. نو الله دا یو عظیم طاقت ورکړی و چې میږیانو به خپلو ژبو کې خبرې کولې، نو سلیمان علیه السلام به پوهېده هم، او ده به هم هغه ژبه وې چې د ده په خبرو به میږیان او دا حیوانات او دا څیزونه میزونه پوهېدل. دا خو یو بادشاه یو په ټوله دنیا بادشاهي، او دویم څه شی په میږیانو او د حیواناتو سره خبرې کول او د هغې په خبرو پوهېدل. ښه، درېیم یو عظیم صفت حضرت سلیمان علیه السلام د رب العالمین ورکړی اگر اونو دعوه چه پیریان اونو دیکار آرسته، پیریان ایلتا دیکن، پیری بچه اپلاتا دیکن، اگو زنده مصیبت پیری تا دیکن، پیریان او چه سبه پی کول، اگه بی پی کول، و من الجن من یعملو لهو، او پیریان با کارونو بی کول، یعملو لهو ما یشاء و محاریب و تماثیل و جفال کل جواب و قدور راستیا. داسی سیزونو بی ورن جورولا چې هغه د دنیا انجینیر نن نشي جوړول. غټ دیګ به ولا دومره جوړ کړه چې هغه به د ځای نه چوچتول نه شي، په ځای به پروت و په هغې کې به پخلي کول. غټې غټې کاسې او پینې او دا غټې غټې سرې دا به یې ورته جوړولې، او په هغې کې به خلک راتلل او ډوډۍ به یې خوړه. سخي خو هم ډېر زیات وکړه. واسلنا له عین القطر، قرآن کې الله فرمایي وي ما ولې د پیتلو پیتل نه دا زیار د تانبې د دې چینېنو ورته به یې ویلې، وایه چې الله دې سره چې بس خبره دې خلاصه ده. د تانبې د پیتلو نهرونه به بېدل، اوس تانبه او پیتل چا پلار پیدا کولی نشي، او که پیدا کړي نو ویلې کولی څومره ګران کار دی. نه هغه ته به دغسې لکه داوود علیه السلام پلار هغه ته الله اوس پرې نرمه کړې وه، نو د الله دا پیدا کړي. نو د پیتلو د تانبې دیګونه د هغې لوښي د هغې غټې غټې اترې پخلي به هم پکې پیریانو کول، او سبا غی که به دوره مکول او خلق براسل اغا بیان قرآن پیریانی تا. او قرآن یو چین که اللہ فرمایی پا دریاب که بیغو پی والی پیریان، او دا ملغلر اولادون او دا قسم قسم اعلا اعلا قسیزون بیور تر افتر بیت المقدس که جور کرون بیت المقدس پا پیریان بیت المقدس لنبی چا جور کرده حضرت ابراهیم علیہ السلام و دا غزوی حضرت اسحاق علیہ السلام، او بیا د هغې نه پس بهترینې طریقې سره حضرت سلیمان علیه السلام بیت المقدس جوړ کړ، او په پیریانو به لګیا او کار به کړو. داسې طریقې سره بیت المقدس جوړ کړ چې پیریان پکې لګیا دي او شب عروس پکې خدمت کوي. اعلا قسم لرګي، بهترین قسم کاڼي ماربل په هغه زمانه کې، او قشته قشته کاڼي به تراشل، د هغې نه به ستنې ورته جوړولې، او دا ملغلر به راوړلې، او قیمتي قیمتي کاڼي به راوړل، یاقوت او مرجان هغه به پکې لګول. هغه زموږ پښتانه وي کنه پیریانو ته غزني ته ځي، یو ځای نه بل ځای ته به تلل او راتلل، او کار به په هغه پیریانو کې کوو. او هغه زمانه کې فوټوان جوړول جیز، یعملون له ما یشاء من محاریب و تماثیل، دا جیز فوټوان اوس منع شوي دي، حرام دي. نو دا
قسم قسم تصویرونه دانچی او دا که اوس خلق دا سینره لگه ده بوتو بوتو ده گرونو ده زیروف تصویر حرام ده اغیر پکی دا سینره او دا تصویرونه دا پسی پسی لگو اقشتا قیمتی اعلا جماعتو ده دا پیریان پیریان لگه ده خدمت ده او چه کم پیری با پکی سرکشی کولا خدمت بے نکو کار بے نکو اغل بے سزام ور کولا اگر بے نور پیریان توی چوچتے کے دریاد کیسو گھوٹے والا ورکے وہ وحیوے تکاوے دا پیریانو زان لیو نظامے چلو داغی قاضی دے و داغی ججاز دے و چچا پکے جاتے بکو سزادانے بے ورکولے داغی زان لخفل جیلون و خفل نظام او دا انسانانو زان لیو زمارونو قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دا ستار بے دا پیریانو ناغشتے چی پا مقدر مکہ دا ستار بلچہ دا پیریانو جناتو نا ندے رشتے من گوتا جنات تا دیکھلی خوچے کلا جماعت تقریبا پا تیارے دو تشو او لگ کار پاکی پاتے دے نو ملک الموت ور تراغے ویستا تین پورا دے نو مرگ وقتی پورا دے اللہ زمان کو تین پورا شو کو جماعت دا بیت المقدس نہیں دے زمان خدا ارمان دے چی دا جماعت پورا شو کزا مرش مدا تیار نچاپلا بکار ہوا دے اے انسانان خدا جماعت نہیں جوڑو لے اور انسانان دے میں طاقت دارے لیشی دا جماعت خبانا مکمل پاتی اللہ ورطا حکم خدا سے اکا زان لے شیشی اور کوٹا جولا کا مزیدارا اگر کے اعتقاف میں تو کا اچھل لے کہ ماں پاکی بس سوک میرا جائے اور زور پر ایک کوٹا کی اعتقاف کو زان سرا اوچ پورات گننا کا او بزان تا کیدا کہ حس تو کم کا پاکی نزل دا کیر ازان تا او دا سو شکل کے اعتقاف شروع کا لکسلے کی پا ممبر با ننس تھی دا قصے کینا دا ارو تا دا ہر پیغمبر قل شریعت تو قل شریع حکم نے دی بس آغا جان سر فرات و اسکاک و بدن تو لے اعلان او کسی دا ما با چی تر سو زن امرو تے تر آغا کوری با زو اعتقاف کے ناس تے کہ روی دن میں اعتقاف بختمی نبا ما پا سو کبرا دن نکوے نبا ما پا سو مان سو بدن نکوے نبا ما زان ما پا سو کو دوڑے را دن نکوے اگر ما سر آزم سیزان برابر دے نظام آگو سلخانی انتظام ارس مازان لپدی محل کی برابر کری ما پسی بس سوک نرازے بس داتا سو زمان اللہ دے کسو کر آگے خبہ ہے نظام پر سیب آن دیکھو نا تو دا عبادت بشکل کی او کونٹے راوا گستا گئے دے زنی تکیر خوضا دا کونٹے دے زنی تکیر او ساکے اللہ ہوئے ساتے ہوئے تھا یہ ساتے ہوئے تھا جناب اس پیریان پر لگیا جو تلکار کی اگلی کو پتہ سوچ کی دی کہ سلیمان علیہ السلام جم دے دے اور اتکاف کا ناس تھے اور گورا کمل ہوئے پتہ بکت کے پروتو اور گورا کونٹے ازنی تو اخو دے پہ عبادت کی لگیا دے یہ ہوئے تیرے براتا اسے کی بیغلی ہندی قتل او اگر جناس کے عبادت قتل بلا بڑا خربہ بلکار دے کھو نیس دے مرگری پی کوئی وغیر پی کوئی وغیر پی کوئی وغیر پی کوئی پی کوئی پی کوئی پی کوئی لگیا دی کار کئی او مازیگر چی کلا کار کتی کی گی مرازی غلی غنی شیشی تا اغا محل تران نو دی ادوری ابل آوالا کف عبادت ناستی خان مکوی نو نفع آغا جانتی محل کی عبادت بای ناستی بب اللہ جاری شیطانا کل کار کئی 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 جماعت کی رکھنا کہ آلا قسم مزیدار بیرم ایت المقدس جماعت دا برابر لگیا دی چی پیریانو کل جماعت مکمل کو کار اخلاص کو اس اللہ ہم نظام برابر ہے لگتا کہ لگیا دی وہ نے کونٹے ویخ کے انکتی دی وہ نے انکتی دی اگر کونٹے لگا لگا لان جنہ خری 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 کونٹے ویخ کو کھول دی شو کہ کونٹے ویخ کو کھول دی کونٹے چھے ناستا سلیمان علیہ السلام برابر ہے ساتھ شپگ نیاشتی مکتی دی شپگ نیاشتی مکتی دی خور دی کہ اپری ہے تو بلک ہم کوئی شو پیران ہم کوئی شو او ہو دا خوشبگ میاشتی را دن خوری را مزمک کی سوتے وا من کسی پتا وا چیدی وفات شوی دی گری من بارو را خدمت کو قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی نیوزے کی دماغ کا مولا جرگت بے مخ کی دے گی چکم دے کی بے دماغ کو لوگو رو بشتا کی نشتا اگا آو راغی وی حضرت دلتا کی دے رضیات توبہ دا وری رنیز دیم دا دلتا دماغ کی اگر دے کے پڑا ہوا چاو خیمی خط شوے مولا جرگا کلکی سوچ کرے دے کہ ذرا سے دبا میں اچھا کر لگو لیکن جو بھی تر سو خیمی خط خیئے ہو بیا دمک کئی ہو دا قبو ضرورت راضی ما خوبی دے میں جو بشتا لبا آگے پورا راگ لے
قران حکیم کې الله تعالی فرمایي ښا دلار چې تدا سي بره او پرواز وکړه دا د یمن د سرحد سره نږدې علاقه ده چې پرواز وکړي او بل ملا جرګه کړه دغه علاقې په مخه ولاړه هغه سره خپلې خبرې ترې وکړې څه کېته ده کمې وایي زه خو د شام یم او سلیمان علیه السلام سره ګرځم هغه سره راغلي وایي ته ده کوم ځای وایي زه د یمن د علاقې د سبا وایي دلته دغه شته څه ابادي شته او دلته خو یو ډېره زبردست ابادي ده یو ښځه ده او د هغې نوم بلقیس دی او هغه د هغه خلکو مشره ده او د هغې لاندې د دنیا وزارتونه دي ډېر ناشنا تخت شاهي دی بلا فوج یې دی دې ملا جرګه کې راشه معلومات به حاصل کړم او سلیمان علیه السلام ته به الوې ورسره لاړ چې لاړ هغه ټول عرصې په دې خپلو سترګو وکتل دلته د سلیمان علیه السلام د مانځه وخت راغې چې مانځه اواز راغې وایي حدود څه شو حدود نشته بس غصه شو چې دین یک بخ مونږ ته اوبه خولې وې چې مونږ اوبه راستې وې چې مونږ هم کړې وې لأعذبنه عذابا شديدا او لأذبحنه او ليأتيني بسلطان مبين یا به دې ما ته دلیل پیش کوي چې دلیل باندې به خبره کوي ګوره داسې خبرې کوي لکه عام انسانان چې دلته راځي دلیل په انصاف پیش کوي حیوان نشي پیش کولی لیکن زما وروڼو ما تېره جمعه تفصیل درته ویلی دی چې د حیواناتو سره د هغه دغسې تعلق و لکه خپل عام لښکر سره چې څنګه د هغوی په خبرو پوهېدل خبرې جواب ورکول هغې سره خبرې اترې کول عام د لښکر د یو کاردار کار به ته اخېستل او یا به ذبح کوم او یا به یې داسې کوم چې سزا ورکوم چې دنیا کې به داسې چاچا ده نه ورکړم سر او بڼې به ته غونډې وباسم دغه لکې ملا جرجک را ښکاره شو چې راغې سلیمان علیه السلام ته پیش شو چېرته تللی وې څه دې کول وایي صاحب ما خو یو ناشنا خبره راوړه جئتک من سبا بنبأ یقین یو خار د سبا ورته وایي د هغې نه مې یو خبره راوړه او یقیني خبره مې راوړې ده څه دې راوړې دي هلته خو یو ډېر لوی قوم دی او ناشنا بادشاهي ده او یعبدون للشمس د نور عبادت کوي د نور عبادت کوي صاحب او ستا په ټول سلطنت او بادشاهۍ کې خو د نور عبادت نه کېږي د یو الله عبادت کېږي د دې غم په کار دی وایي رښتیا وایي وایي بالکل رښتیا وایي وایي زما یو خط ولا ورته ورېږه اوس به پته ولګېږي خط در کوم او چې خط ولا ورسې نو یو غاړې ته کېنه د هغوی نه غلې غوندې او تماشه کوه چې هغوی به څه وایي د هغوی هغه معلومات به وکړي ماله بروه خط یې ورته ولیکه قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي کوټي خط دوه ګوتې خط یې ولیکه انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالی علی و اتونی مسلمین دا خط د سلیمان علیه السلام بادشاه را طرف نه دی او دا خط شروع د الله د نوم نه شوې ده بسم الله الرحمن الرحیم دا الله په نوم شروع کوم کم الله چې نهایت مهربان او ډېر زیات رحم کوونکی ذات دی اس قبر به نه کوې لوی به نه کوې په دې خپله بادشاه به فخر نه کوې او زما له طرف نه څه دی لاندې چې ټول مسلمانان چې ماله راشي ګنې نه مو پرېږدم د سلیمان علیه السلام روح دبدبه د بلقیس ته رسېدلې وه د مخکې نه چې دا خط یې څنګه وړه په مخوکه کې نو هغه به په شاهي محل کې دننه اوسېدله ډېر لوی تخت او تخت شاهي هغې کې ملاس کړه دا بلقیس او ده دا خط په دې سوله وردن نه شي دروازې بندې وې هغه یوړه او د هغې په هغه سینه د پاسې هغه خط وروغورځو او لاړ یو ګوټ کې کېناست اوس د ښځې څه ګمان راځي چې دا خط به دې هدهد راوړي ملا جرګک به راوړي مارغان خو ډېر ګرځي په تاسو په چا خیال راځي چې دا شعر یې مارغه راوړ دا چې را بیداره شو ویې کتل خط یې په سینه پروت دی خط یې کولاو کړ خط د سلیمان علیه السلام او په خط باقاعده مهر لګېدلی دی اعلی قیمتي مهر ابه داسې و لکه دا اوس هم بعض انسان په لفافه کې د بورډ دا پنچي دي یو نوستی بورډ هغه چې په هغه لفافه کې بند کړي د پاسه پرې لاک ولګي او د هغې د پاسه یو سټیم مهر ولګوي چې پته ولګي چې دا کولاو شوی نه دی دغسې یو مهر یې پرې لګولی و او بعضې مفسرینو لیکي چې د عنبرو او د مختلفو خوشبودارو څیزونو مهر یې لګولې و په هغې د پاسه یې ټاپه مهر لګولې په هغې یې خط بند کړې چې خط یې وکتو خط ډېر اعلی طریقې سره بهترین کاغذ باندې لیکلی شوی دی بهترین خوشنویس لیکلی دی اعلی خوشبویي تې دي فورا یې خپلو وزیرانو د هغه پارلمنټ او د اسمبلۍ هغه زمانه کې چې سب ممبرانو د هغې میټنګ راغوښت پوځي جرنیلان وغیره او خط یې ورته وکړو چې دا خو ماته یو خط راغلی دی او داسې خط چې ډېر مزیدار کتاب کریم قرآن حکیم کې الله فرمایي ډېر د عزت خط دی او عزت ته معلومیږي
او د سليمان عليه السلام د طرف نه دي د کدي خداغنو موريده او پکې دا الفاظ ذکر دي چې بسم الله الرحمن الرحيم دا الله په نوم شروع کو خلو چارو پته لا سکار دي ان الملوك اذا دخلوا قريه افسدوها وجعلوا اعزه اهلها ذله په پاران کې نه سليمان هم طاقت تاسو نه لري اوريده دي موريده دي بیریان دیوان تابعی دی او که زمین پا دا وطن حمله و که من ازتمن بزدی لکی ار صبر علا ختم که دا باغون و دا وطن بسبا و برباد دی دا سی چل که گوری که دی واقعی پیغمبر دا کام بادشاہ دی که دی پیغمبری تابعی دی او کام بادشاہی بیا بستا سر مشورا اومن وی یو ڈالی وطن لیگم یو توقفا او یو امتحان پی کن که ڈالی قبول اکلا او امتحان کی کامیاب شکل پیغمبر دی او کدی که ناکام شنو عام بادشاہ ری جاو سر جن کو او سو تحفہ ڈالے سر ناشنا وی پینزہ سوا غلامان پینزہ سوا وین لیو دلے گا الکانو تا جنکو جانو جنکو تا الکانو جانو الکانو تا لاسونو کی بنگڑی او لو پتے پسر کدی دا پتہ لگو دی سکنش لگو قابل دے کنا قابل ہے او مختلف قسم یاقوت او غمی او هیره او لال جواهرات یو ځای کړل او اسونه او اوښان وایي دا ټول به د سلیمان علیه السلام ته تحفه به شي او په منځ کې پکې یو ملغلره کېښوده هغې کې سوری کړی دی خو په داسې سینسي طریقه باندې چې هغه سوری کوږ دی وی صاحب یو صرف یو شیبه ستا زه معلومات کوم چې دا اوتار یې ورسره کې بس نور یې غږ ونه اغا هود هود خو ارسو پا دا اقبل اختر بولی دو راوال با تو سلیمان علیہ السلام نرو بسید سلیمان علیہ السلام دا دو بیکر جی پینزتا و علکاف در جینا کو جامعی چو جی اجینا کو تر علکاف در خدا خبر اتاب کلی او بل بعد چی دا لیو تختیر علی گئی دو اختا معلومات تی او یو ملغلر خو در پا کسوری کو گو بی تار و سر پروت تی تا معلومی چی دا تار تا پا دی ملغلر کیا چولی شکنه شای چولی پخلو برتا غک نشای سلیمان علیہ السلام کی بھی سنگ رو رکھتے لیر عزت و اکرام ہوئے او وقت ایوی کبور ہے کہ غصہ کی با او کپا نرمے با خبری کی کہ سخت غصہ ہو کرن دا بادشاہ رہے پیغمبر نے او کپا نرمے استاسو میل مسیح ہو کرن دا معلومی کی پیغمبر کہ رو رکھتے سلیمان علیہ السلام ایرخا میل مسیح ہو لکھتے پس ای طریقہ ماندی او دا غد دا دوڑے نمک کی دا منخو دا غد طریقہ لکھتے منخو با منس کو او تاسو منس رکھتے پل ماندی کی شرک شے اقی سوک درہ پا باہر کے خوبوتا کینول نو د جنکو د هلکانو د مخ د اوبو اچول طریقه خو هر چا ته معلومه ده هلکان څنګه په مخ اوبه اچوي او جنکۍ څنګه اچوي او لاسونه جنکۍ څنګه ایږدي او هلکان څنګه ایږدي نو پته یې ولګوله وایي دغه خوا کې دا چا چې ښځو جامې چولي دا هلکان دي دې خوا کې دا نور جنکۍ دي او چې هغه پلیټ یې ورته کېښودو هیرې نو تاریخ لیکي تصویر خادم لیکلي دي نو اوس بدې کې به تار څنګه اچوي خوب سوري کې نری تار اچول او ورته دا مو چې پکې واچوه نو دا وینا نه دا کار واغسته تو سوانا تیدی پا دی کنی وینا خلا که تارونی و پا توری کی وردن نشو بل پر پتے ہوا کسا خلا سر تاسو دا حضرت سلیمان علیہ السلام و سلام واقعا پوری دا دا وقت تاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیت اشرف روڈ سرے فخیر خان ناصر خان کے سٹ حوز کے دا ناصر خان او حیدر خان سرہ ملاوی گی تیلفن نمبر دے 255-29-12 او دمکی والا ورکلا چھے دا سے لخکر در لے گن چھے راغی دا مقابلے بسکنی او تاسو سر بزا کوئشو او یا بم ایمان رولے مسلمانے گے بالا بم پریدن گنی دا سے لخکر در لے گن چھے راغی مقابلہ تاسو نشے کولے واقعی کہ دچا انسانانو باندیم دیو کومتی و پیریانم داغت تابیوی و حویم تابیوی و مارغانم تابیوی دچا اطلاق بوزر جنگو کی او در طول اللہ خبر خدا اللہ امداد دے دکل در طول ارس خورتا اللہ تابی کری دا اللہ امداد دے دا اللہ امداد دے چاہ سروی و غپ طاقت کی لگمی کم من فئت قلیت غلبت فئت کثیرت بے اذن اللہ دا اللہ پا حکم و دا اللہ پا طاقت ویڈرم قلیڈرم غلب حاصل ہوش ڈالے کی کلا واپس بلقیس تا اور سیدل اور سلیمان علیہ السلام دم کی مور تا اور سیدلا نفورن اگے بیا خپل میٹنگ راو وخت او خپل وزیران او چکم فوجی مشران ټول راغون کل
او بیا خپل سر دوباره په خبره چیرې دا سړی عام بادشاہ نه لري، دا د الله پیغمبر معلومیږي. دا عام بادشاہ خو پیریان تابع نه، زه خو پیریان هم تابع دي. دا عام بادشاہ خو مارغان تابع نه، زه خو مارغان هم تابع وي. دا عام بادشاہ خو هوا تابع نه، زه خو هوا هم تابع ده. نو ګورې چیر چال وسره نه لري، پکاره وو ورتلل پکار دي. مونږ به ورشو چې دې راځي او په مونږ حمله کوي او مونږ رسوا کوي، د هغې نه ښه دا ده چې مونږ مخکې ورشو. او بیا ګورو په خپله به ووینو که خبره هم داسې وا نو ښه ده، که نه مسلمانان به شو، د دین به قبول کړو، بادشاهي به پاتې شي په خپل حال. او که بالفرض دې رښتونې وي او مونږ بیا هم د ده دعوت قبول نه کړه، دې پیغمبر یې مونږ بیا هم د ده مرسته او نه کړه، مونږ په ایمان راونړه، نو آخرت هم تباه شو، دنیا هم غرقه شوه، بادشاهي به هم لاړه شي. ګوره هوښیار بنده و هغه چې کوم الچي فوراً یې ولېږه چې ته لاړ شه سلیمان علیه السلام ته ووایه چې مونږ لا تا سره جنګ نه کوو، مونږ درځو هلته به سره خبرې کوو، مونږ ستا ملاقات ته در روان یو. ملکې بلقیس چې کوم بادشاه ده زمونږ، هغه سره د خپلو وزیرانو، د خپلو مشیرانو، د خپلو کاردارو ستا ملاقات ته درځو، سره مخامخ په مخامخ به خبرې وکړو. حضرت سلیمان علیه السلام پوه شو چې دا را روانه ده، ان شاء الله چې دې کې به الله خیر راوباسي، دا به الله تعالی مسلمانه کړي. نو سلیمان علیه السلام هم دا خیال و چې بادشاهي خو زما لویه ده، که دا الله مسلمانه کړه او ورسره د خپل قوم مسلمان شو، دا ډېره لویه فایده ده. دا را روانه شوه او د اسلام او د ایمان په نیت را روانه شوه. هوښیاره ښځه وه. سلیمان علیه السلام دلته خپلو ملګرو سره میټینګ وکړه، مشوره وکړه چې د دې خو یو عزت پکار دی، یو میلمه چې د بار نه راځي پکار دی چې د قربانه خلق د هغه عزت وکړي، استقبال ونه ورکړي. نو یې مونږ ولې یو مضبوط استقبال کوو؟ یو دا دویم، یو عظیم محل جوړو چې دا زمونږ د قوت او طاقت ووینې او دا پوه شي چې ګورې ده سره یوازې د بادشاه طاقت نه، ده سره د پیغمبرۍ طاقت نه. یو ناشنا محل یې جوړ کړه مزیدار، لکه د یمن نه شام ته مزل هم ډېر دی. او بیا جناب په هغې کې شیشه ولګوله، داسې شیشه ولګوله لاندې وبرې او د پاسه شیشه ده. درېیمه مشوره یې دا وکړله چې دا را روانه شي، دا تختې راوړل پکار دي. دې خو ګوره پیغمبر معجزه به وحی ورته کېږي، کشف ورته کېږي، په دې پوهې ده چې دا به مسلمانېږي او مسلمانه را روانه ده، تخت ولا راوړل پکار دي. خو یاره چې څومره زر، ځکه دلته چې بادي تیاره شوه، بلډنګ تیار شو، په دې هم خامخا وخت ولګېد. د دې را روانېدل هم شوي دي، دا هم په لاره کې نږدې ده. یو کس په کار ده چې زر دا تخت راورسوي. او ما تېره جمعه درته ویلي چې تخت به د هغې مفتي شفیع صاحب رحمة الله علیه لیکلي دي، په اوو کوټو اوو محلاتو دننه پروت و. او که تخت څلوېښت ګزه وچت، شل ګزه پلن، پنځلس ګزه اوچت، او هغه داسې رپورټ تخت نه دی لکه زمونږ کرسۍ او میز کې دی، په هغې ریخم او په هغې باندې قالینونه او په هغې د هغې کرسۍ او د هغې پوره نظام پرې پروت دی. دا به زر څوک راورسوي. درې خبرې دي. قال عفریت من الجن انا آتیک به قبل ان تقوم من مقامک. صاحب زر راورسوم درته، خو دومره ټایم به لګي چې ته څونه ساعت کې د پاسې، دومره ټایم کې راورسو. لکه سړی چې کینی او د ناستې نه بیا پاسي، یو سیکنډ یو من نه کم لګي، یو سیکنډ به لګي، یو سیکنډ نه به لږ زیات لګي، دومره ټایم کې درنه راورسول شم. او زه په دې لقوي امین صاحب مضبوط یم، راورسول شم، د ځانه خبره نه کوم، طاقت نشته. ښه، بس دا پیري خبره وکړه، سرکشه پیري، مضبوط کبرجن پیري. او صاحب فکر به نه کوې چې دا راورسوم نو په لاره به دې څه ملغلرې او یاقوت او مرجان او څه شی به دې پټ کړم، ځکه هغه خو قیمتي تخت و. نه، امانتګر یې ما، چې څه په کې دي ابه امانت ټول درته رارسېږي. نو سلیمان علیه السلام ممکن ده چې دې خبرې ته متوجه شوی وي چې وکړه دا کار، خو هغه یو ټکې استعمال کړه چې انی علیه لقوی زب طاقت منه دا کار زه کولی شم، دا خبره زر ته پرېنه ورتله ټیک ده. دا ټایم پورې تلږ دي، زر یې رارسولی شي، خو قبر دې وکړه جناب، لویي دې وکړه، لویي ښه شی نه دی، لویي د الله دې خوښه خبره دې درسته ونه کړله.
او اتی پیریان رب العالمین دا طاقت ورکړي ما تیر جمعه نه مخکې جمعه درته ویل بل یو کسو قال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفه بل یو کس چې هغه سره د کتاب علم دی پوه د عالم دی د سلیمان علیه السلام وزیر دی حضرت آصف هغه وایي چې ګوره څه وایي وی صاحب زه درته رارسولی شم د سترګې په رپ کې دا بل خو ډېر ټیم یاد کړ چې زه پاسم په پاسېدو خو لا وخت لګي نه سترګې رپ خو چې سترګې دې پټې کړه بیا دې کولاو کړې شی به تیار کړو دی اوس د دې سړي خبره په دوه وجو بهتره وختا یو دا چې دا پوهې دی د کتاب علم دی ورسره عالم دی دا هغه مخکې په نسبت هغه سرکشه پیری کبرجن او بل د را رسول هم زر کېږي نو زموږ مفسرین لیکي چې ده په کم حکمت را رسو ځکه پیری د قضان دی او جنس دی هغه له خو الله یو طاقت ورکړی دی او دا خو عام انسان دی نو دې څنګه را رسوي وي ده سره د الله نوم د اسم اعظم برکت د اسم اعظم په برکت به ده به د هغې استحضار وکړو د الله نه به پې سوال وکړو او سوال یوازې په ژبه نه سوال په زړه کې وي چې زړه کې الانسان خپله مدعا حاضره کړي که ته دا ووایې چې یاره سوال خو ټیم غواړي که نه اسم اعظم لرلو باندې وخت لګي او سترګې رب خو ډېر معمولي ټیم دی د زړه استحضار او په زړه کې الله ته توجه ورکول بیا د الله تعالی دعا قبلولو باندې ټیمونه نه لګي ما سره زه د رب د سترګه کې را رسولی شم سلیمان علیه السلام ورته یو مبتدا کار وکړه ډېره ښه ده راورسوه خو چې حضرت سلیمان علیه السلام سترګې پټې کړې او وی غړولې تخت ورته مخامخ پروت و د پیري په طاقت را ونه رسېده د چا په طاقت را ورسېد نو د الله په طاقت الله راورسوه خو چې تخت یې وکتل حیران شو خو ناشنا تخت دی او فورا یې د الله شکریا ادا کړه کبر غرور یې ونه کړ خو زمون بادشاہان خو چې کارو کې قبر غرور کې هغه قبر غرور نه کوو زما داسې بادشاهي ده وګوره یو ساعت کې مې نه درته خو راورسو وی نه دا زما باندې د الله امتحان دی چې د الله شکریا ادا کوم که د الله شکریا نه ادا کوم هر یو کار چې رونو کې او داسې کار چې ستا په کې فایده وي نو په هغې کې د الله تعالی شکریا ادا کول پکار درې واړه کار وشو محل هم تیار شو بهترین اعلی شیشې والا تخت هم راورسېد د استقبال تیاری مشوه سلیمان علیه السلام اوریږی دی ښه دی خو زموږ ځای په امتحانونه واخېستل موږ هم د دې امتحان نه لو چې دا هم څه پوهه ښځه ده او تاسې بې وقف غونې ده وینکرو لها عرشها دا تخت ولې لږ بدل لامه درکړي څه پرځای مخکې څه وروستو او چې دا کم شکل یې دا ولې لږ غونې ګډ څه دې کموي مه خو دا ولې لږ ګډوډ کړې چې دا راشي چې دا خپل تخت پېژني که نه پېژني صاحب زبردست استقبال یې ورته وکړ حضرت سلیمان علیه السلام دا را ورسېده چې راله څنګه او هغه چې کوم محل ته خامخا غټ ګېټونه لګېدلي په هغې رانه نوځي او هغه خو لار د شیشې جوړې کړې ده چې دا څنګه راتلله نو مېلمه ته به خلک وایي چې زه ته مخکې شه که دی مخکې کړه چې دا به مخکې شي اوس که موږ مخکې کېږو خو دا پوهېږي نو به مخکې شه چې دې وکتل چې اوبه دي خیال یې دا وکړه چې بعضې علاقو کې خلک د خوند دپاره اوبه ساتي که نه چې خلک تېرېږي نو دې فورا وکشفت عن ساقیها دا پنسی اوچته کړي چې ګینده جو په اوبو دې ور پورې وځم لګي اوبه غوندې دي خو چې خپې کې خو دا خو دا خو بنه یا خو ته شیشه غوندې لګې درې دا اوبه ته لاندې دي لومبې چې دا شی وکړ ګوره بادشاهي په قمقلتوب نه کېږي بادشاه هوښیار انسان دی پوه شو چې خو دا خو ناشنا ما خو چې زما تخت دی زما بندې ده یمن او دا خو څه ناشنا غوندې بادشاهي ده د شیشې ته وګوره لاندې اوبو ته وګوره چې مخکې لاړه او هغه خپل تخت کې ولیده نو سلیمان علیه السلام فورا ورته وایي چې دا ډېر سوچ مې نه کي فورا ورته وایي وایي دا غرې دا تخت ته وګوره که نه ستا داسې تخت شته داسې تخت دې شته راشي زموږ سره دي چې لږ غوندې وکتل وایي کأنه هو وایي دا خو زما هغه معلومېږي دا خو هغه شان معلومېږي خو دا لفظ یې ځکه وایي چې لږ تبدیلي پکې راغلې وه که نه دې نه پته ولګي چې ښځه هوښیاره ده قابل ده پویده او فورا بغیر ده سچون و چرانا
چه ده سلیمان علیه السلام ده قوت و طاقت اولی پویشو چه ده خو بغیر ده الله ده امداد نکیدی نشه ممکنه نده مخیم اوری دلی دی مخیم سوچونه کلی دی باز و جستا کم دین ده و کم مذب ده هم اغا دین هم مذب اختیار والغوالم او ده الله ده جلال رب العالمین دین اغی قبلو رو ده تیاره ما الله ده جلال مسلمانه مسلمانه بعضی دلتا که ده منگا یه قصو والا سه خبر اتری دیکلی دی خو آغا می قصدن پر خود اغا درو خبر و ایخ پیه چی وینو آغا ده خروی او ده پینسی زکو چه تکو جی پتو لگی او ده تور درو خبر دی خواه ده انسان پیر خر نی انسان و عام لگه خشتخذ و خپول خوبصورت مزیدارا او ده نور خبری چی ما کمی پر خود ده درو دی ده واهیات دی مسلمانش او بیاد اسلام نپس حضرت سلیمان علیہ السلام سر نکام ثابت ہے لگ اختلاف پکشتا وراجح قول دائی جو سلیمان علیہ السلام سر بیا نکام مخلولا او بیا حضرت سلیمان علیہ السلام اغفل بادشاہی مرد واپس کرده ما جو علماء لکی چنا دا خو خضا وقت او دا خضی بادشاہی خو مناسب نی نده اول بادشاہ حقا واپس دا راغی خپل شریعت زمو خپل شریعت تی راغی خپل شریعت او خیار خضا وقت کوئی وقت قابل وقت خپل بادشاہی ورد واپس کرده ده یمن بادشاہ ہوا او ده سلیمان علیہ السلام سر نکام ثابت ہے یو ذل بی بیان امگانے میں پیغمبر اللہ ری طاقت ورکڑی حدیث پاک کی راغیت آجی کہ ده یو پیغمبر طاقت دا ده سلو جنتیان عمرہ دے ده سلو جنتیان عمرہ او د یو جنتی طاقت د دنیا د سلویخ دو زوانان عمره ده نو د پیغمبر طاقت تقریبا دومره ده لکه سلور زر سلی چی وی د سلور و زر و سلو برابر د پیغمبر طاقتی یو ځل یې ماسخوتن قسم وخوړه انسان دې بیا هم کله کله خطا شي وی زما دا سل بیبیانې دي دې ټولو ته به زه راتلل کومه او الله ذل جلال بدر یویش بین زما د دې سل او خذو نسل بچی پیدا کئ سل زامن بچی نسل زامن او چې دا سل زامن زما پیدا شي دا ټول به د الله په لار کې مجاهدین ان شاء الله ایر شو دیو نه وکړي ان شاء الله زبا دا کار کوم او زبا دې سل او بیان لرازم ان شاء الله لفظ نه وکړي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے بخاری شریف حدیث تے او مغسی اکلا پاغش پاغسلو بی بیانو تراغے لیکن یو بی بی ہم دے پارمان باندی پورا نشوا صرف دے یوی بی بینا یو بچی پیدا شو اغم نامکمل نمگڑے دے پا تخت شاہی باندی ناس تو او اغا دائی والا رکوٹے گندی نمگڑے پا ٹکڑا کے بند دا غواخ یو گوٹے رولا ویسیب داستا دا اغا یوی بی بینا بچے پیدا شدا نامکمل نا قرآن حکیم کی چرا جی کنا ولقد فتننا سنگل سلیمانا و القینا علا کرسیه جسدا مونگو تا پا کرسی دا پاسا اغا وجود ورواچو اغا دا شده اغا دائی والا اغا نامکمل بچے رولا ویدائی دا اغا یو بی بینا پیدا شو دم نمگلی دا مل دش اغ اصل داده دا یو ازمایشو که دا قسم و قول که دا بسل و بیبیانو ترات دل کومو دا اریوی نبا یو مجاهد بچه پیدا کیگی شاہ سوار مجاهد اللہ لار که جهاد بقی انشاءاللہ یا ایر شو اللہ اگر طولی خبر رتا تی اگر ایسو نشدہ دی یوی خدم نمگڑی بچه پیدا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بخاری شریف کی حدیث ہوئی کہ انشاءاللہ یوی نوی نرے سل و قض و بسل بچی شویو او سنگ چه دوی هر یو بدا اللہ پلار کی عظیم مجاہدو شاہ سوار مجاہد ہو انشاءاللہ یو دل دما دیگر نہ پس دا سنو چھے کم مشرو اغتوی دا تول جنگی چھے کم اسونو ادام را مخامخ کا لگ زمو آئے نکو لگ یو کمانڈر ان چیف یا یو بادشاہ را چھے وغد اغا خپل فوج دا اغا گوری اغا پریتا وغا قسے پسے اغا تماشا کئی دارنگی دوی دا خپل زما چھے سمرا سونو دی شاہ سوارا دی را مخ کے لگ اندازہ دی لگ عمر و جن دے تول پا جہاد فی سبیل اللہ کے تیر شو اسونه را مخامخ کل دل ریر زیاد خوان ورکو کل یو اس باندی لاس را کل بل باندی اسونه مختلف قسمونه دی خبر دی تو رسیدل چه نور پا پریوتوشو نور پریوزی حتی توارد بالحجاب
نور بس تقریبا پریوزی اوه او خدای دا می سوکلن دا خدا مازیگر مندران اللہ نور قریب دی چی پریوزی اوز دی وقت که جداو دست کم منس کم خنور بپریوزی دا اصول دا برکتا دو کار او خدای یو خدای اللہ تسوال کوچی یا اللہ دا نور دا گنده و دروا چیز دا خپل منزو کم تیک تا غلطی دا ما شوی دا خو ما دا اللہ پلار که دا اصولم تماشا کولا دا غیم آینا می کولا نو خدای ما ندا کارو شو دا نور را تو دروا نو یو روایت که رادی که رب العالمین دا سوال قبول کن نور ورطا پا انتظار که او درو دا خپل و مرگرو سر منزو کن دا غیم پس خوا دا دا اصول دا وجی دا ما ندا منز پاتی شو قرآن حکیم که اللہ فرمائی فتفقا مسحن بالیمین والعنا ناسی نکنا شورو یا پیوکلل ویرادی خواکے اسونه طول ذبح کل علال اکلل زر اسونه پا یو وقت قربان کل علال اکلل اسونه اسم زمان پا امام ابو حنیفا رحمت اللہ علیہ پا مذہب کے خدا مکروح تنزیحی دا وقت قول راجح قول دادی یو کی مکروح تحریمی راجح یعنی بہتر نرہ چی سڑی اکری و شافی سیب و مالک سیب او دا احمد ابن حنبل مذہب دا چی دا وقت پاتا دا حلال دا اوی اکری او دا اغی شریعت کیم قولن جیزو نو دوم را سخیدی چی اگر تو زب حقل او خلقو تیوی زی خیراتی وقت جی تم روڑے نوڑے یو ذلی دا اللہ نسوالو کر بعد شیم درنا دا او پیغمبریم درنا دا وی اللہ تو خو بندو بس کی ردی تول مخلوق او مالا دن دیر بے طاقت را کلے دی لیکن تو را جمعہ میں ویدیو چی سوال سکڑو رب حب لی ملک اللہ یم نغیل احد من بعدی خدا ادا سے بادشاہی راکی چی تر قیامت اکور بل سبدا سے بادشاہی نکلی سے او اللہ والا غسوال قبول کرو نو غلغی رو پیریانو دیوانو بے خدمت کو او خوراکونو میں ویری روی ویز دعوت کن طول سیزنو لڑوڑے ورکن اللہ وی مکہ دا کارنے سے کول وی اللہ تی اجازت راکن تی اجازت غوانو وی خد درمی کی اجازت غنمان او چپاغ زمانہ کی سمر غلغا خوچی پا پیریانو کار کو اگر اکر لو دا دنیا خوراکون ہر سیرا جمعت لد او دا دریا پغال ہے دا دوڑے انتظام برابر بعد تابعو ما تیر جمعہ کے در طویلی ہوای پچھائی بکر چی تاسو پدر لگے چی دا خوراک سخائی میسی پیریان دیوان مقرر پر چی دیتا سوکت نقصانو نرسی پخلی لگیا دی پخلی کی گی دا کبان اقفل خوراک تیاری گی او دا مارغان اقفل تیاری گی دا انسانان اقفل تیاری گی دا پیریان اقفل خوراک دا ارچ اقفل خوراک تیاری